الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجينا وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمر الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنظرين إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون ما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعصوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقهم والجبلة الأولين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا وإن نظنك لمن الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك الآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنذير رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي زبر الأولين ولم يكن لهم آية أن يعلموا علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأوا على ما كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمن به حتى لو العذاب الأليم فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولون هل نحن منظرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعذولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واحفظ جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوا فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون مقصد سورة الشعراء تسلي النبي الإسلام لها أهر مبلغ القرآن لها وحالاته لبيغمبران السابقين السلام چګور هر پیغمبر په ابتدا کې تکلیفونه پر اغلی د قومون د لاسا د پلار د لاسا د بادشاہ د لاسا ناکار مولا ناکار پیر د لاسا غړ نه تنگ کړي اړ باندې تنگې انجام بستا بهتري ستا دشمن به تباہ کی الله او تا به الله سرخرو کی ستا ملګری والا بچ بچ کی په دې باندې و واقعات بیانې تر دې دا پور پینځه واقع بیان شوی دي اکل چې واقع خلاص کی نو اخر کې دولف ضراری و ان ربك له هو العزيز الرحيم دفاره تسلای یستاب دشمنان او عزیز دے او استاد پر ابراهیم شي ان شاء الله اوس پیغام واقع یعنی د لوط اسلام د قوم د هر لوط اسلام چوګر لوط اسلام اړه نه تنگ کړي سور تکلیفونو تر دلی د باونه پښیوی دي لیکن اگر نه تنگ کړي نړبانه تانګه کذبت قوم لوط المرسلین تکذیب کړو قوم لوط اسلام د پیغمبرانو هغه خو تکذیب دیو پیغمبر کړو خو دیو پیغمبر تکذیب مستلزم دی
تمام پیغمبران تکذیب تا دکره ټول اصول یو دی د ټول مسلې و د توحید او رد شرک دارنګ اصلاح د معاشره اس قالم اخوم لوطن کله چوی دی تا یو دینا لوط لتم ای ول نیر کی د الله نه ول شرک کوینو انی لکم رسول امین ذما صاد پر رسول پر سند ذکر کای چې د پلار دی قصه ته نو کوم درو قصه می سینو کوم مونږ ویلو په سر کې چې تبلیغ کې درې شان په کار دي یو چې سړی ته الله کتاب وي دویم امین وي چې څو خدای ویلي چې کای کې بیا رد بدل نه کای او دریم دا چې تم چانه نه کای نو دا تبلیغ کول شي کله کې یو هم کوم تبلیغ نه دا څه بل څه شی دی انی لکم رسول امین بشکره ما سفر رسول د خدای خبر کوم خدای را لګلم امین امانت دار ما چې څه خدای ویلي ای کمې زیاتې نو کوم نو فتقوا الله او یریږه اذا الله نا لا اله الا الله واطيعون اذما خبر محمد رسول الله دار پیغمبر د دوه خبر یو توحید به رسالت وما اسالكم عليه من اجر انا غوام استانه په دې بیان باندې سمزدوري خلاف لل متاخرین و متاخرین جائز کړی و خدای نه جائز کړی پیغمبرانو نه جائز کړی متاخرین تاسو الله نه اوچت دي پیغمبرانو اوچت دي ان اج اتدان ته نه پیو لوي امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ نہ جائز دی او کہ امام شافعی چې جائز دی مطلب دا دی چې دلا خوراک جائز دی خو ثواب یې نه کیږي په دې دا ټول اتفاق دی اختلاف صرف په دې کې دی چې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ وایي چې دلا غسل هم ناروا دی خوراک هم ناروا دی او امام شافعی وایي امام شافعی وایي چې نه خیر دی کاجز دی وای خلی د غریبای د وجنه وا دی خلی خو ثواب یې نه کیږي یو سړی پاگل نی د انسان به سور اجری کی نه کی د انسان به سور اجری د خدای اجر خو به انتها ده هغه په دې خرابې ظالم ابل دې مولا راغله نو ما ته ما ست ز جایز کذا ست په خیر نو د امام شافعی مطلب خدا نه چې ته اخر ثواب ده ثواب خو بغنیشته دور چې ګنا نه پچته خو ګنا نه پچته ثواب نه کیږي ثواب به بالکل نه کیږي نو سړی بروغي کپاگل به وردا خو ٹھیک ده وما اسالكم عليه من اجر انا غرم استانا له په دې بیان باندې مزدوري ان اجر الا على رب العالمين ندا مزدوري زما مگر پر رب مخلوق دي اشاره کو کر کنه کتا نه بوال مال لا ان را کین ذلی و نیمه ان اجر الا على رب العالمين الله ما اجر مقرر کړ په دې باندې که د دنیا تسلی او د دنیا عزت او د اخرت جنت ذلی و نیمه چې ستا په لوګو په زبان خپل اجر خراب بدبخته اتاتونا دوکرانا اتاتو راک لرات لکوی سڑو تا پشاوت بانی من العالمین دا مخلوقاتونا یعنی مخلوقاتو کی دا بد فیل ساو دا چی نر دا نر سر بد فیلی کئی دا ایچ چند کڑے تا سرون بی مخلوقاتی بدبختانو چی تا دا کار شو یعنی تا دا خرون خرابی خر دا کار نکی سپی دان ها حیواناتو کی یو شیده ابن قیم رحمت اللہ علیہ وی چی دا سور نر سور دے نر د نر سره بد فعلی کوي د دې وجه نه انګریزان سور خوري او هغوی کې دا بد عمل لیره پښتنو کې دا نه وګوري خلکو پښتانه بدنام کړي پښتانه خو بهترین قوم و دا خو حیاناکو عزتناکو غیرتیانو دا شی انګریزان دلته راوستې انګریزانو په دې ملک کې نو لیواتت دا لیواتت انګریزان دلته راوستې دی او بدنامې پښتانه کړه شیخ القرآن وی ای پنجاب کې پنجابیانو دا ټوکې هغې پښتنو په ډېرې کوي دا د انګریزانو کار دی چې پښتانه وشرموي چې دی په دې خپل زړه کې ځان ته کمزوري وایي دا خدای میشن دی چې پښتانه ذلیله کوي چې په خپل زړه کې وایي چېره مونږ خو رښتیا ډېر کم عقل خلک یو بعضې خلک داسې وي چې هغه ته توایي چې دا کم عقل نه وایي وایي زه رښتیا کم عقل یم ته دې ساده دی نه وایي یو زه په رښتیا ساده یم پوه شو د بعض خلکو دا عادت دی نو پښتانه ساده خلق دی یعنی یو مخی دی نو انگریزان دا بدنانول چې دی پر خپل زړه کې وجه را واقعی من خراب خلق دیو شیخ ویم پختانو پا دی دا ما تایی لکه پختانو پر ایو گره بی نمانی که ما تایی چی دا غلی کلی دی ابن بطوتا رحمت پر روح لکه چی دل آور تران ما دل تکلیواتا تولی دا انگریزان نمخ که
پختنو کې نه دی ویلي پختنو ته راغله هغه چې مال اور کو کته جدا ته الګ نو چا دا کار نه وکړي ټول بی غیرت وو هیڅ اثر کې کته شو اتا اتونا دکران من العالمین اتا اترات لکوی دا پیل پا پختانو که سر ننو دا پا انگریزانو که پا دا پنجابیان منجابیانو که پختانو که ایدتمن قومو خدا شرمی یا انگریزان اتا اتونا دکران ارات لکوی تاتو الکانو تا پا شاعت باند مخلوقاتو نا و تدرون ما خلق لکم ربکم اپریگری تاتو آغا چه پیدا کردی اللہ استادو فارا رب استادو من ازواج گندو بیانو استانا دی کار رو خواه اللہ خد پیدا کردی کم بختانو بل انتم قومون عادون بل کتاسو یو قومو ده انسانیت ده حد نا تیره کن کی انسانیت خو پریده ده حیوانیت ده مخ کتی لیور پر حیواناتم دانکی عادون قالو لیلم تن تیالو تا کچره من نشوی تا دا دی خبر نولو تا خام خاشی و تا من المخرجین دیست شو نه سب خپوش شد بی دانوی چی تا با منگو باسو نا دا چی منگ چا منی کرو دینا آمنگیست دی نو تا با مدلتا نپاتی گی نور منگ دا دی خبر نه ممنی کو گندل تا اگا چی سو مخ که مکمیستی ای که با توم شامل شد قال اوی لوتا تاب اینی لی عمالی کم یقین زستادو دی عمال دفارا من القالین د بد ګڼو هغه مبالغه دې ماته مبالغه چې دا ستاسو د عمل ټوله دنیا بد ګڼي د حیواناتو په نسبت دا ناروا دی د هیچا نه کړې نو هغه کې یو زم دا ته نو چې اني قالیتو دی عملکم ما ته ستاسو عمل بد ښکاري نه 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 ستاسو د عمل ټول دنیا ته بد ښکاري ټول مخلوقات ته بد ښکاري یو پکې زوم یم هغه مبالغه کوي که نه چې مونږ ته به ایستلو شو مونږ ډېر سي نو دی ورته د ټولو خلکو بدل یو پکې زه ومیم ربي ویکلم الواحد قوما عطاشا على دمه سوره بهادر دی یو تن دی او داسې قوم ته خبرې کوي چې هغه د ده وینو تږي دي درنګ دی مړی لیکن یریږي نه د پیغمبرانو کار دی ولې کلک دي چو ما اصل کو علی من اجاس اصل شد سوک چې اجرت غواړي نه شکل کېده هغه سم مسله کول نه شي اب ایریږي اول خو دین ایریږي چې بیا بسرا کین او کله چې بل پیتې دی هغه سه دی خوړي ته بیا کله کېده شي ته بس مسله کې رب نجنی و رب زما اخلاص کې ما واهلی او زما آل مم ما دانش دی کوي الله ما زما بچی ته بچ کې فنا جینا انو خلاص بکد اللہ والد اجمعین ٹول مگر بوڑا ہے وافی الغابرین پا پاتی کے دن کوکے پا عذاب کے غابرات انوے خود اللہ خدا عذاب نو دکہ خود اللہ کار دو خود دائی پسڑو کش مار کر دکہ دا داغی ملگری وا نو دی خو ملگر تیا سکڑ وا دی داغی اغا عمل بد نکڑا نو دا پک شاملہ کرالنا لکه مونږ فاقرو هبان تفصیل کړو د مرک 156 کې چې اقرو جمع را یو کس کړو لیکن ټولې فکر راوستو دا کرنګې دی خو لیواتات نشو کول دا خدوا لیکن دی دا غي غامل بد نو ګڼلې نو دام دای ملګری شو ها غابرین او غابرات نه وي ثم دمر اخرین بیا لاکړه مونږه نور وام ترنا لمترا اورو مونږه باران په دی باندې باران د کانو فسا مطر منظرین دو بد دے باران دے یرولو شو این فی ذالک الآیا یقن پدی بیان کی خامخا دلیل دے دا اللہ دو حدانیت ندی زیاد دے موجودہ ون ایمان راوڑ کی لعلہ کباخون نفسک اللہ کونو مومینین رمتانگو اکثریت چری مان راوڑن اکثریت گر قرآن تا نکین رمتانگو و این ربک لہو العزیز الرحیم ایا کین رب تا خامخا غالب دې ستا په دشمنانو باندې لکه لوط اسلام دشمنان تبا کړ ار رحیم رحم کون کې پتا باندې لکه لوط علی اسلام دا عمل غری باج کړ اوس و مو واقعا د شیب علی اسلام چې وګوره اگر نه تنگړ بن تنگه کذب اصحاب الایکه المرسلین تکذیب کړو جنگای والا ایکا کوم چې اونی وین ادا اون ذکر دغه دا وی دغه کویو د کوینه وبرار دی او بو تربونی کیږي تکذیب کړو
جنگای والا المرتلین پیغمبرانو دی یو پیغمبر تقدیم لازم دی ټولتا کله چې ویلی د شعیب علیه السلام ول نه یریږی د الله نه ولې شرک نه پرېږدی انی لکم رسول امین بېشکه دی ما ستا دپاره رسول د ځان نه خبر نه کوم د الله خبر کوم امین امانتدار ما چې سا الله ویلی اکوم کمې نه کوم زیاتې نه کوم فتقوا الله نو یریږی د الله نه توحید ومنئ واطیعون زما خبره ومنئ زما پرېسار زما په سنت اوچلیږی وما اسالكم عليه من اجر انا غنم استغنا بدي بيان بان سمز دورينا مزدوري ما مگر پرد مخلوقات دا اوفوا الكيل ولا تبخسوا ولا تكونوا من المخسرين پورا کي پيمان ام کي گئي دکام ور كون کو نا من المخسرين كم ور کو ناروا دي او زيات ور کو مستحب دي دا ني چ زيات ور کي نا پورا ور کو فرض دي او زیات ورکول مستحب دی او کم ورکول ناروا دی خام دارنګ یو سړی نه دی قرض اغسته لاک روپۍ دی قرض اغسته دی چې ورکه تا خام خا په لاک روپۍ ولیا ګټه کړی یا په خپل کار کړی سبا صافی سیرالی یو پینځه در په کیسه ورکا هغه کوي چې مال به سیوار کم بیا سود دی اته چې ورکه هغه احسان دی ښه خیال کوي دی دا نبی اسلام به همیشه چې چانه قرض واغسته نو بیا به زیات ورکول دی ته احسان او کتو چې مال پینځه در کې سیوان دا بیا سود دی ته به نه غواړي پوه شې د کرنګي پورا ورکول چې کوم دی فرض دی کم ورکول چې کوم دی تا ناروا دی او زیات ورکول شری احسان دی او مستحب دی خام قران کریم سړی علم خیداس په کتابونو کې ډیر کم دا خبره کوي وَذِنُوا بِالْقِسْطَاتِ الْمُسْتَقِيمَةِ اتول کوئی پڈانڈا ہے نگا بانے دا تلی طریقی ری کلی او سرے پا کانو کی بیمانو کی کان سپک او درون کی دور کولو کان داغا کی سپک کی او داغستو اگا درون کی او کل پا تلا کسی چلو کی چیو طرف تا پاک دری پاو کی بل کل پلسی روا چین برابر بی دا تلا کی چل کری او کل کلا دوی ڈانڈا ہے تا لاس دا سکی ری الله سو د موټو د سره واړی نو دا غړ نو چتی هغه ورته موټه نیولې نو هغه دی په لوت سیر کې دا په لبه نیم سیر یې بر اوچتی کې نه کوښښ نو دا غړ دارنګې ابا کته کېږي نه دا دې دا تر اوچتی کې دغه دې ته د موټه یې خېر او کله کله داسې وکي باد رامیان چې دا یو په لړه اوږده کې بل لنډه کې نو خلکو دې چاوړو ته ګوري کنه نو چاوړي اسان برابر شي ابر ڈانڈ کا گئی مختلف طریقی دار چاخ پلے وزنو بالقسطات المستقیم او طول کوئی پر ڈانڈائی نگا باندے والا تبخت الناس اشیاءہم امو کموئی خلق اللہ سامان دے امو کر رہی پس میں کہ فساد کا ان کی مفسدی والی وین اشارہ دیتا جسوک طول کم کئی آیا بل نزیات ہری دا فسادی دے دے فساد خوری دا دی وجہ دی سڑی مال با قرق کی گی حکومت لا بکاری چې د مال هغه دغه کې شانتي تعالی کی ولا مجه ورا شی وو ته د مال چې بیا نه کوي سوګ داشن وتقول الذي او یری داغه ذات نه خلقم چې تاسو پیدا کړی ول جبلۃ الاولین اقومون بنی و دې انما انت من المسحرین یقینا ته د جادو کول چون ته لیوانه یا تخیټه وره خیر رکھو اس ناخلے تو بیم رستو آخلے دا اول اول کیا رسے بیم انگا ناخلو آخر با دی خیٹا دا آخلے بے خیر کنا پتا مئی دی دا حق پرسو چی خیر دے بے ازل شورو کہے بے بات مگو چی سنگ چال دے اب آئی نان مک خوزا نا پوی دم کنا رب بی دی نیل مان رے مک خوزا نا پوی اس میں علم زیاد چکنا مک خوزا نا پوی ماگین واقعی قسل ناروا دی اس میں علم زیاد چکنا تو پوچھوں چیاو متاخرون جائز کری دی خیر رکھ خدا ناجائز کری خیر رکھ پیغمبر ناجائز کری خیر رکھ پو کہ امام بودی پو چی ناروا دی نا علم پورا شکنا قالو انما انت من المسحرین یقین انتے دا خیٹا ورنا ستام خیٹا دا کن زمان خیٹی من بس خود ستام خیٹا دا بواق دی که خیری وما انتا اللہ بشر سوال کوئی چی خدا من مختاج نکی بس کار دا سے مو کوئی زند مختاج ہے چی طاقت دینی مجھوڑا مدرسہ دو انہی لاندے کینا ذکر پدیو مختاجی گی با چی مختاج اس بیا مسئل نشکو لے
چې نشته دا پر دې د یو ملګری په ځای کې درس کوه جمعات کې اړو کوه ما مدرسې کې کوه ما که تاسو کوی جمعات کوه نه نو کوم جمعات کوي دا کوم جمعات خو در چا دی په پر دې ځای کې درس نه کیږي ها دې وجه امامان درسونه ولې شي کولی یریږي ای وای یره امامتي به خراب نه شي اوس ما دې نه څوک د چا پلار نه شيسته د دې نه ما به څوک به د خپل ځای زمنګا وایي مختاجی دی که نه چلیږي وای خدای ما د مختاجی نه وساتې مسالې او مختاجی نه چلیږي ځان به مختاج نه ګڼي وانه که څوک درکوي نه وي وای د خدای فضل ما ته ډېر هر دوبل درکما ته به مال تور دوبل درکوم راشي درکوم قالوا اذا انما انت من المسحرين يقين انت د خټه ورونا سحر ویل کیږي الریتا یعنی میدیتا نو تا میدشته وی کنه اخر بواله وما انت الا بشر مثلنا انیت مگر باندې زنګ په شانته اخر بکو خیراگیر شوی و ان ظنك لمن الكاذبين امن یقینا من ګمان کو پتا باندې خامخات ته درو جن فاتکر علینا کتاب من السما راو غردو پا منگ بانی یو ٹوٹا دا اسمان نا دا عذاب کچری تریشتی اونا زخا منگ نمانو توائی اجرت ناروانے منگ یخلو دا پا منگ عذاب راو غردو کنا قالوی اوی شوی برسام رب زما خبو دا پاچ تاس کئی دا سنوی چیز عذاب نشم نازل ہو رہے مالا جمان تے پتا نیشتنو زما رب تا سو دا دین پروشی معلوم دا اللہ بسر خیر ہو کی فقط دبو نو دای په دروژن کوشه باندې دا نه چې ودل دروژن کله کله ماضی راوړي د فارده ماضی استمراری فاست کنټینیوس وته یا تاسو که تاسو جواب کې ها فاست کنټینیوس وته کنه او ما په دغه پویګه یا نه ماضی استمراری باندې دغه ملګل کوم زه کړی راستو دا جواب فقط دبوه نو درو چوندن کو بده دی شعیب علیہ السلام لرا دا نه چو دل درو جن کو فقط هم عذاب یوم الظلا نو لل نو ول دی لا عذاب دروازه صاحبان ول بلا سخت گرمی را وستا نو دی کوټو ته دن نشو نو کوټو کې ته بډ بڑا اس پیدا ک لکه په شکل کې چې کمی نو بهر را وتل دی بهر را وتل یو ورید وته الله را وستا نو دی وی دار باران کین جوړ دی وته لغی تا هغه نه په الله ور ور برابر کړ انه کان عذاب یوم عظیم یقین دا او عذاب دروازه لوی ان فی ذلک لا آیه یقین په دی واقع کې خامخا دلیل دی دا الله د وحدانیت چې عذاب الله را ولی او ارث الله کوي ان دې زیات دې موجودونه ایمان راوړون کی نوړه متانګو لالک باه نفسک الله کن مؤمنین نوړه متانګو وان ربک لو العزیز الرحیم او یقین رب تا خامخا غالب دې ساب دشمنان باندې الرحیم رحم کون کې ستا باندې صاف ملګرو و واقعات ختم شو ترغیب قران تور کین اشاره دې ته دا چې دغه قومونه ځکه تبا شو چې د خدای د کتاب د خدای احکام نه منل نو کته به ځان بچ کول غواړي د خدای احکام منه نو ته به د خدای احکام به تاته یاره موږ به موږ کې به د الله حکمونه څنګه راشي واستا پلار و تاته وښی که نه د شپې به تاته خوب کې راشي یا ورنه وحي وشي بیا نو بیا شور خدای دې وایي خو بس وحي بنده شي ده کښېنه همدا د الله کتاب د دې کې دي که نه دې ته کښېنه که نه وایي په موږ کې به د الله احکام څنګه راشي و څنګه به راشي بس خوب کې و اوږده به دا ناسه په پار ته پوه شي یا برباندې چېرته وحي راشي بس بیا پوه شي خدای دې وایي خو بس وحي راغلې ده وحي بنده شوې ده همدا کتاب دی ترغیب ورکړه قرآن ته که ځان بچ کول غواړې په دنیا کې او آخرت کې دا کتاب زده کړه د اول د کتاب عظمت بیانوي وانه لتنزل رب العالمین یقینا راتلل دی قرآن کریم خامخا د جانب د رب د مخلوقاتو نه دی دا د پنج پیر مولا لاور مولا سوات مولا دیوبند مولا عربی مولا کتاب نه دی ګوره سپک وته نه ګوره رب العالمین را لېږلې دویم نظر به روح الامین راوړی دی کتاب له جبریل امین د فرښتو سردار روح الامین روح ولې وی دې کې د روح تر بدن دوه قسمه دی یو ظاهري بدن دی هغه د ځمکې نه دی نو هغې له الله د ځمکې نه اسباب پیدا کړي کپړې ډوډۍ
کور سور مور دا دا ظاهری بدن دپاره ضروریات دی. یو د روح چې په دې روح باندې ستا د ظاهری بدن دارمدار دی چې روح تی دی خو بیا سخان کیږي دی به خاخی اصل شی ستا روح دی. روح د بر نه راغلی ستا د مور خیټه کې چتوي تا کې د بر نه راغلی اسمان نه دننه شو نو د دک روح دپاره الله د بر نه انتظام کړی ځکه روح وی. قرآن ته روح وایو ما لکه سورت شورا کې وکذلک اوحینا الیک روحا من امرنا او دا کرنګ وایو کړه موږ تا ته د روح د خپل طرف نه قرآن ته روح وای. دارنګ سورت نحل کې تاسو لوستو چې وای ته روح وای ړومبانو آیاتونو کې وای ته روح ویلو چې دا روح دی. ينزل الملائكة بالروح من امره راضي فرختا راليغلي شي فرختا بالروح ينزل الملائكة راضي فرختا بالروح په روح سره من امره دو حکم د الله نه على ميشا پاچا باندې چخاقه شي واشه. نو دارنګه د قران قرآن تم روح وای جبرائیل مین تم روح وای د روح تربیت سامان دی راوړی دی. علا قلبک ستا پړبانې یو صفت د قرآن کریم یو عظمت چې دا د رب العالمین کتاب دی. یو بل کتاب شه رب العالمین دې زمانه کې هغه و ختم شوي خو منسوخ شوي دي. دویم دا جبریل راوړی داسې کتاب شته جبریل راوړی. دوه علا قلبک ستا پړبانې بل د پیغمبر باندې نازل د په بدن د پیغمبر کې اوچت مقام دړه دی پړه نازل شوی دی. درې لتکون من المنظرین د فار چې شي ته د یر ورکوونکو نه په زړه کې چې قرآن وینو اله بل یرولی شي چې په زړه کې قرآن نشته صرف په الفاظو باندې زده کړی دی نه بس څوک څه ویری په قرآن باندې ابس د شرک ردو کی ابس د بدعاتو ردو کی ابس د رسوماتو ردو کی بلسان عربی مبین سلورم بلسان عربی مبین پجب عربی واضح با عین ری بی کے معنی دا وضاحت تا عین جی میم کے معنی تتوالی دا عجم جبی سور دا تتی دی دیکھ دا ہر یوشی دا مختلف پہلوگانو دا واضح کول دا فار الفاظ دیشت پا پختو کی یا پوردو کی یا سنسکرت کی یا فارتہ کی دا لگی دا وڑی جبی دی عربی ډیر لوی جبره په دې کې د یو یو شی د مختلف لفظو پهلوګانو د رول د پر مختلف الفاظ راځي بیا عربی مبین. سلورم وانه پنځم د قران کریم عظمت وانه لفی دبر الاولین یقینا بیان د دې قران کریم خامخا په صحیح پړون بنو کې دی. تورات کې دې صفاتو چې اخری کتاب برا دی قران زبور کے وہ انجیل کے وہ صحیفوں کے ہوں فضلہ مال دیم پتا کتاب انہوں کو پینزو شو اس زجر چکم بختا ورشکا یو عالم توا آیا ابا توا چی کم کتاب دے اصلاح دا قید دے فارد دے عالم یا کل لهم آیا آنے بشی دے منکرون دے فارد نخا ان دا خبرہ چی پی جنی حقانیت دے کتاب علماء و بنی اسرائیل حق پرست علماء د بنی اسرائیل بات باطل پرست هم پیجن خواهی اقرار نکی حق پرست ہوئی چی آو دان اللہ کتاب دی او سم چکم حق پرست علماء تا پوست اوکا وای دا قیدی دا اصلاح دا پار کم کتاب دی فرست آبا تاتا ہوئی ورش خیر دی چکم باطل پرست دی بوئی چی نا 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 قرآن لخوال وردشی حدید خلوم پکار دی کم چی حق پرست دی بسات ہوئی چی آو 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 بلکل ورش پدی پی خور که داتی فرقی شته چې د پیرات کومه سخ وای ته ما پته ده چې د پارچا باندې په ځان هم کوم دی په خپلو ملګرو هم کوم خدای موږ دې له نه کوو چې موږ څوک شرمو موږ اول دې له کوو چې الله موږ نه خفه نشي دویم د خپل ځان د اصلاح لپاره کوو چېرته موږ دا شان نشو او د درېیم ملګرو دپاره چېرته ملګري مې پکې پریو نه دي په دغه ګن کې او څلورم د هغه سړي دپاره یې کوو چې هغه څوک کوي دغه غلط کار موږ وو چې خدای ښه کړي. نو دې کې داسې خلک شته تاسو یقین وکړئ چې زه پرې سخ رد کوم لیکن اینه چې څوک ته پوښت کوي وایي کوم ځای ته ورشو وایي ګلبار ته ورشي بلکې زما دغې ښې ځان څخه هغه میموري کارډ یې ښې ځان څخه
دی گنج کی دا گنج والا چی دی پای خود دیر سخرت کم خودی پی بدی نکم دی شرمالا مسلمانان زمان رون دی خودی پا دی کم چی کم از کم دی امامان پا دی کم بختان موه خود موحید خو یای کنه کم از کم رسولتو خو تابی یای کنه خود دا تا سو چی ویش دی امامان پسی لگی آشا تلک دا غفره انو بس کوا چی زگی من موسی کار تاسترا تیک دا کوا کد امام شافی پا مذب دین زکنه خو پا نور و بار رد خو من کوا بعد داداغو حالا دی اکثریت بلکی جماع اسلامی پی سخرت کو پا مودودی بانه خو آقایی تا پتا چی دی پا دی پا بانه کم دی ما مودودی سر ذاتی دشمنی دی یاد دی سر دشمنی سر دی دا خو ناپوی خلق دی غریبان های خواهی چی ار مودودی نلوی علیم نیشته وزا پی لگرادو کم دی پار چی یا خو چی اللہ رضا شید صحابه و صفایی موشی دویم چی زمان خپلا اللہ عجر را که درم دقا خلق چی ناپوی چی پوشی نوزا خیر دی که بیا پا کیی با طور دی چی سیاسی جماعت دی نیدی پا که گنا خو چی کم از کم پدی بانو خو بوی چی دا مودودی چی سلی که دا غلط لی کلی دی چی داقا صفایی خودن که دی ایمان خلاص نشی کنا دارن پا دی بیدتیانو که بازی خلق دی بیداتو که خکلک دی از پیردون هاو که مایتا پتا دا لیکن آقای مویر تا سوار چی دلتا گلبار که قرآن زکی گی آقای حقانیت پی جنی نخپل خواهی وی چی منگل نرازی نی خول شد آشانتی وی گلبار تا ورشن واشن نو آقا دمانا که اون پا دی بنی اسرائیلو که داست علماء او چی آقای بایش چی آو دا قرآن کریم چی دی دا ٹیک کتاب دی علم نو دام دا قرآن دا حقانیت شپگم دلیل دی چو گورا حق پرد علماء دا آقا نور امتون آقای وی چی دا لیکن دی زمانی مردار ملاوی نکن دی علوم پا کار دی آن نکن دی که اصلاح نیشتی نو دا دا غبانی ترول دا مولیان نخراب نی دا مولیان اپتکی چی والی دی ادا بد استرگی نوری تا واجی بد مدی دا دلوگی نا وی مون بس خورو آلم یک اللہ من آن بشی دی مون که نو دا پار دلیل دا حقانیت دا قرآن ان دا خبر یعلم او چی پی جنی حقانیت دا دی علماء بنی اسرائیل حق پرست علماء دا بنی اسرائیل نو که باطل پرست و تا غلط وی نوائی دی کنن اوز بیا زجر منکرین تا ولو نزدن و یرا دا پا بلا جبا که ول رانگه نالای بلا جبا خو پریدا کم پا دی عربای که مرا لگل پا عجمی مرا لگل اگه پا عربای که لست اون دی نمانه دا دور زدیان نا دیان دی ولو نزدن و علا باد العجمین او کچر منگ را لگل دا قرآن که پا باد عجمیانو بانده فقر او علیم نو لست وی دی عجمیانو پدی بانی پدی عربیانو بانی پا عربی جبا کی عجمی پی لسته وی ما کانو بی مومنین نو دی پدی ایمان من خواه عجمیانو کنن منگی لولو الحمدللہ بطور تحدیث نعمت وام لوی دی شیطان کرده متکبر دی اللہ دشمن دی زخپل سکال عمری رتلم یقینو کتی مال تاو کتل حدیث دیر خبیانو بیت اللہ کی امام مسجد نبی کم لیکن در قرآن درس آگئی نشکو دے ما قتل آگئی ابن کثیر مخد اپروتو اکینا لگیاو ما آل تا سوالو که چی اللہ فاکا در تا زمان دا طریقہ دا جاری کے لیکن دا دیر آسان موزون طریقہ دا پر ای خلق خفیگی چی آل تا منگ چا تا خیل آگئی وائی چی واہ واہ آفرین ٹھیک دیر داشا نیشت چرتا اگر ریان جی دا سنگا خط طریقہ دا کل آسان طریقہ اکا مانی دی خو پیو طریقہ بانی وقت من خو من گو تا دا قرآن کریم اگا مقصد بیان کو دا قرآن کریم رب تا بیان کو در امتیازات و تا بیان کو مقصد و تا بیان کو اسی و تا بیان کو پا ادوار دا مضمونو ناگا دا ای پڑھے کی دیو دم چیسا منگا دا لشل منٹا یا نیمہ گنٹا کلا بیانو که سر که دا صورت نو دی بانے دا دی پڑک کی نم بیاغا سانس دا کی گمان خطاب ناغوا تا ابن کسی رو بیانو زبا دیر زیاد خواپا شو دیر زیاد خالمونو رو چی با کین آسا که طالبانو سو ناوی اول بیایی لسلسل ریال ورکو پیسی بیم لگو لی خی اور آسا بی خپیو کاردو کنو پا چی ویلچیر کی بیر آسا جد نو بجیب نبی او بندل راو بازن سلسل جورت پاکستانی مولا پکین اگر داست که آواتینا تا لندی دیا نو ما آغتا بی مای مولایی درستی بی بی جدا ما داوی تلامیزه ها لدی ما داوی جدا جم تلمیزه مکنم بی یه را بس نیوار کولیم ما تا مولایی سیبا کداش انتاز گل سور با خواه
یمنګه جزانه ما ته خود جزدا چې تور کې د کوی نه چې وبراو نور پکراو دي چې راو باسه نور راضی ک ته ور کو نه الله بدر کوي کنه خو ته غواړې مال بل څوک راځي کوی ته بهر نه چې وبلاړ شي خو بندر شي ته د بهر نه ته وبراو باسه ته خو عالم عالم هو بر کوي عالم هو بغواړي نه واشه نو ډیر خسړو خو بوډا سره ما کړته وا ما نه خپکیږي نه طالبان ته مولای ما تاسو کوی دا لیکل کوله ما دا څه لیکي ودا د شیخ صاحب دا لیک تقریر ما دا تقریر خدا معلومه خو دا خو ابن کثیر دا توای نه کوي سب رست تک زیاته کمای نه او یاو کنه انا ما دا څه لیکي او ابن کثیر ویار دا بس من لیکو نو ما ته دا ملي کوي خیر دا څه وخت نو چې ما ته صحیح درس کړو خو به سوال مې وکړ چې الله پاکا دی دا کې د قران درس شروع کې بس اځما ان شاء الله سوال به خدای قبول کړي د ماړو او یا غس دا سوال قبول شه دا کما التب د قران ز دکړه پر ما سوال کړو بیت الله کې هغه سوال اځما قبول کړو مصلی علی خلا خو نه چې د پیپیزي وګټم الله ته معلومه الله مال قران الحمدلله راک تر خپل وسه باقی د قران علم چا څوک برابرونه څوک دانش ول چا په قران باندې به دور پوجي بل بس ما خلاصيږي نه دا چې یو لاک کال دنیا ژوندۍ وي آباد وي د دې قران ملغلی به وګرځه براوزی لاله براوزی اریان بشوتا نو خو وسو کال مخک ابن کثیر لیکل شو نو هغه د هغه زمانه مطابق الله پاک دا غزړه د ابن کثیر یا د ابن جریر یا د قرطبی دی زینو لاله مسلې راوسی هغه لیکلی کنه نن چې کم دی بلا مسال نوی نوی پیدا شوی دی نو چې ته د وسو کال مخک تفسیر بیانې ټیک د هغه پرانا کې بیان کو اول هغه ګوره ابن کثیر یا قرطبی بالکل گور چاندی یعنی خود ہو بہو لفظن بل لفظن اغم بیانو کنا لیکن دی زمان سر رگو چی دا خلق اصلاح کی گی ولو نزلنا على بعض الاجمین او کچر منگ را لے کے لئے دا قرآن کریم پا بعض اجمیانو باندے فقر او علیم نلستوے دا قرآن کریم دا اجمیانو پد عربیان وانے پجوارا بائے کے ما کانو بے مومن چرے نو دائی پدی مارا اور کن لکھا نا نو پا عجابائے کے لگ جائیو کھنا قرآن بیانو منی ہے سوکا عجابائے کے اتا مانی کہ اسو کے منی وہی نیر دے علوم پکار دیں ظالم علوم والا بکارو چے تو چر تا بل سے جبان تو خطا پختو دیم تا پختو کاما او چے ما پا عربائے کے ویلن بیا تالا بکارو تا علوم کڑے وے عربائے زدہ کولن زو خطا پختو کام دیل علوم تا ضرورت دے کذالک سلکناو خبروم دارنگی دا سلکناو چلو منگ دی تکذیب لا دی استهزاء لا فی قلوب المجرمین پدرون دا مجرمان کو مجرم بطور ورده کوئی دیل علوم پکار دی دیل علوم پکار مجرم مجرمان دا در قیامت دا کوئی دا گران کتاب دی دیل علوم پکار دی ایمان بن راوڑی پا دی کتاب آن تر دی پر چوین عذاب درناک فیات یوم بغتدن را بش دیت دا عذاب ناسا و هم لا شرون ادای بن فیگی فیقول نو وای بدی حل نه منظرون ا منگی مولا تور کرشی منگلا مولا تر کرشی او سور دی چم و قران دکو نو افا بی عذاب نستاجرون ا په عذاب دنگ با تلوار کئی اوس خود وای چم گا عذاب راشی چه قران تا نکینده خود عذاب غواری کنا لیکن چکل عذاب راش بی چلک مولا تر کرشی اس بیا زجر منکرین تھا ادا تتیمہ دا صورت بیان نہیں پدی کی تخویف دنیاوی دے افر ایتا اے خبر راکا یا اے خبر امتا امت تانا ام سنین کچرے فائدہ اور کو منگ دیتا چاند کالونا یا سو کالونا پی عذاب رانو علمہ سم جاؤں بیا راشی دیتا آغا عذاب چی دی چی دیتا رو لحس کولشی نو ما اقنان و ما کان و امتاون فایده بردن که دیتا آغا چی دی فایده آغا ستون کی کدی لده مولا تور کم لس شل کالا نور ما نو بیا هم دی تکی گی خونه کنا بیا با هم پی عذاب را دیمون تا کدی کینی قرآن تا اجا قرآن تا کینی نا عذاب نو بچ که دینشی و اما حلک نامن قراتی نا انا دی اللہ کڑی منگ دیو کلی والا ہونا مگر اغیلوی یارور کون کی یعنی پیغمبران دا پیغمبران وارثان ذکر یا خدا خبر دے مبتدا موضوع یعنی حاضر ذکر
دا قرآن کریم دا پن کتاب دے ہا دا ذکران یا دا سورت دا پن کتاب دے دا واقعات یا بیانگ دینا پن والا کنا یا قومون والی نا تباشو یا دا منظرین دا پا منظرینو دا پارا دا رسط بکی دا ذکران دا پر مپولو دے یعنی ندی علاق کری منگا دا کلو آلان مگر گلو یر ورکون کی د فار د پند ورکولو لذکر رحمان بشی د فار د پند ورکولو خلکولا وما کننا ظالمین آنیو منگ ظالمان ظلم منگ نیکرالله وی اس عظمت د قرآن کریم پا زجر دا منکرون سرام وما تنزل بی شیطان ای بایی دل شیطانان دا خبر راوڑی اللہ وی ودا سوه آنیو وما تنزل نزل آگلی پا دی قرآن بانده شیطانان یعنی دا قرآن شیطانان نے راوڑے وما بغیلا ہوں انی دی مناسب شیطانان لیچی راوڑی قرآن وما ستیون او نی طاقت داری شیطانان در راوڑا لی قرآن یاد بیانو لی قرآن انہوں یقینن دا شیطانان انی سمعی لما عدولون دا ریدول دا قرآن ندیل بیر تکڑی شیوی قرآن لیچی نی رادست دا سوک دی دا شیطانان دی که چه مومینی یا با قرآن نرازی شیطان قرآن تا نیشی کنه جنی دراو لکنه یه روز برایش تختی با بیا نیشی دینگه ده قرآن تا بسنگ تی ما تا جاوی پلان که مولا دینگلی ما پره من مراولا وی ولی ما تینگی گی ننو وی نتا پی کوشو ما تا کوش که پڑه و سر بیارا تا دا بی کلک تاری گوره پوشه زکا قرآن کریم لخپل چه و سر خدا والا پڑه که شو کوشی رازی بردن چی رازی براخ کی ده قرآن کریم خلق راخ کی کم چه دی احل دی راخ کی او کم چه دی احل نده دی شیطانان و ملگریم تیرا والا دا کینو تختی با یو سور برادی تختی با نشی ٹینگی ده اینم یقینن دا شیطانان سمعی دوری دل دا قرآن لمعدولون خام خواب بیار تکری شیوی دی نشی ٹینگی دیتا فلا تا اذن فی شرک فی دعا نمرا مات کو سردار لان مزگار بل کرا مدد دکا فتکون من المعذبین نشیب تغد سزا ورکرش ہونا او ترغیب فی تبلیغ واندر عشیر تک الاقربین او طریقہ تخیر تبلیغ چی تبلیغ کے نو چاہتا بے کے اول لکور نو شروع کا کاکا خپل بچی دی سمکا پل خدر دی سمکا پا قرآن پوئی کا بچی دی پوئی کا بیا با درونه وی دا غی بچی بیا تر تر در بران بیا غی بایی نجه کور در روان در ظالم آتا دی نور کلتان صاحب تا ستا دی ماخ ٹیک دی اول خود تا نپیگه پا قرآن نو تا ست تبلیغ که او بیا که پا قرآن پویگه نو بیا بچی دی نپیگه ترون تر بران نپیگه نو بیا سل دی بل پلا نبی اسلام دیار رسکار پا مکه که میند کرو که سو تا اللہ نو ویلی نو نت خام وانذر عشیرت کل اقربین او یارو خپل نزدی تبرستا نزدی دا کور شروع کا الاقرب فالاقرب لکه څنګه چې په میراث کې الاقرب فالاقرب دا اقرب په موجودګۍ کې ابعاد چې کومه محروم وي دا کرنګي په جهاد کې الاقرب فالاقرب دی لکه سوره توبه کې اخیراتونو کې وقاتلوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار یو الذین آمنوا قاتلوا الذین یلونک من الکفار او یارو اخری سپا در صورت توبہ اس آیات ماں نیر دے خوشی سویم دے پا جہاد کیوں الاقرب فالاقرب نیز دی باول برابر ہے رسو اللہ چیتا رسو پا دی دا برای دا ملک والی دی با دی رسو نووی نا اول دی برابر کام دا کرم پا تبلیغ کیوں اول الاقرب فالاقرب دے وانذر عشیرتک الاقربین او روخ تا برستانیز دے خپل کور خپل بچی خپل لونا خوینده خپل مور پلار وحفظ جناح کلمان تباک من المومنین او خطکا وزر خپل آغا چال چتابی شتا دا مومنانو نا چی کمو مسئلہ او من توحید او من قرآن تکن رسا نو دی بان وزر کتک سمان لکا چرگ چرگ بچی زان ترا جوخ که وزر پی کتکی مطلب زان ترا جوخ کا داستا ملگری تا چی قرآن او من دک دی ملگری خوا چی قرآن نی رغل دا گر نی ملگری چل دا تخیی از نجیب نور چاہتے مادو کے مادا سکڑے الحمدللہ
لوی پی نکو ما ما گودانگار مدانو چیز دیگه نزد چرده دیر نیک سر خوچی قرآن تا نیزدی شوی دین اگه تا مخ پل ویلی که زویه می ده کمی روارد ده که خوره ده چه قرآن لرشه ده ما بدیشی کمی زویه وی او که ارسو کمی کنواری کمی خوره ای ارسو چه خوچی قرآن لرکی ده ما بدیشی بس حتی قرآن تا نیزدی شوی ده اگه تا ما خواه ده باشه داد خدای حکم ده علی و وحفظ جناح کام که در طول مسلمان دک کشانتی شوه دا به سور خواندو کی چه سوق قد چا قرآن بدی شوه دمان بدی شخانه زویه می نده نمی خواه رور می نمی خواه قرآن می نمی خواه نمی خواه فاین عصا حکم پس کچری خلاف حکستا قرآن تکی ناسا فقل اینی بریو مما تعملون و یقین ز بیدار هم دار نه تاسو عمل کوی عمل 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 ستا دی عمل ستا دی عمل بینه خو ستا دی موز بینه خو ستا دی من دی تر میدی خواهی دستا دی بس عملی دی قرآن نو چه عمل نیشتا یعنی کم چه ترا نیزدی کم چه کین آسا زن تا جوخ که قدر حبشو نراغل دی بلال رضی اللہ غزان تا جوخ که قدر یمن نراغل ابو حری غزان تا جوخ که رضی اللہ نو قدر روم نراغل سوحیب رضی اللہ نو زن تا جوخ که که در ایران نراغل فارس نراغل سلمان فارسی رضی اللہ زن تیرا جوخ کام او که ترکینه ناست نو که ابو لحب ده زن نلرکا که ابو جهل لی ستاتا بر نیزده لرکا و گنده زن ترمی آزا کو سورخ کل کانون تاو خون و توکل علل و توکل فین عصاو کام فت که تری خلافیو کستا قرآن نمانی فقل اني بريء مما تعملون ويقين ذا بيزار ما دا ان تاسو عمل کوي ساده موزن باندې خو غنده موزنه ساده روجي ساده جهادونه ټول غنده دي یعنی چې دا ټول لري کوم کنه نو بیا بس چلی بیا وټ دی واس فرض الله او توکل علی العزیز الرحیم بیا به تبلیغ سم کوم د قران نو او ځان اوس پاره په غالب ذات باندې چې نوح علیہ السلام قوم تباہ کړو عادیان تباہ کړو سمودیان تباہ کړی دي لوتیان تباہ کړی دي شعیب علیہ السلام قوم تباہ کړی دي هغه عزیز دے ستاره دشمنان به تباہ کیږي ګم الرحیم پارحم کون کی ذات چې لوت علیہ السلام بچ کړی دي حود علیہ السلام دا ملگری بچ کری دی ابراہیم علیہ السلام دا ملگری بچ کری دی شعیب علیہ السلام دا ملگری نتا بم بچ کی رحیم پوش پی اللہ دی آغدات دی یرا حکا چی گوری توینی تا حین تا کم کل چی فاسے گی تا دفار دا بیان و تا قلو بکا اوینی اوڑی در روڑی در صافی ساجدین پا موحیدینوں کے تاوینی اللہ ار وقت که پودوی را پاسی ما که موز لپاسی که جهاد لده هر حالت که تاوینی موحیدینو که تلو را تلو که دفیه جانی اوینی ده نیاریگو والی مسئله بیانو و تقلب که فی ساجدین شاید قرآن بوید چه کل کل دیر علم و مصیبت شی سریلا امام سیوتی لوی علم ده پا هر فانی کتابو ندی و کل کل داسه و تکر اخری سمی تکر اخری بعض وقت که چه خدا دا تو مافیو کی من کل وو شرک که دیش دا چاپکلی کلی خو و اللہ تی فتح دا بارحال کتابون اگه تا منصوب دینو اگه کتاب لکلی فده وانه چه نبی اسلام پا پلارانو کی اس سوک چکم ده مشرک نو تیر شوی و تقلو بکا اوڑی دل ستا یعنی دا تا چه پا ساجدی و ماهیدینو که یا د پلار د نیکه د ملان د پلار ملا ترالی د نیکه ملا تر اگر د پلار داشم بابا د اگر داغنا اگر تا داغ پلار ابن مناب نرا داغ تا داغ دم اب مو قصای نرا گلو نماد تر آدم بابا با جسور استا پلار نتول موحیدینو ناغ نور برا هم مگنودو خودی دا که دا ابراهیم اسلام پلار چون دا نبی اسلام پلاران دا پا پرید خیر دیں ابراهیم سلام پلار خو آذر ده خود قرآن ثابت چه کافر ده و از قال ابراهیم لی ابی آد را تتخذ از نامن آلیه اینی راک و قوم قفی ظلاه مبین سورت انعام چورت تر کرا تیر شوتا سلوستو دارنگ سورت مریم بیالیس تریالیس که کارا پلارا سورت شعرا کم تیر شو چه پلار می گمراه ده خدا تو ما پیو کم
پوچھیں تو تو ماں پی گئے نیاس باب دو ماں پہلے برابر کے بس سلی کی بیانو کل کل بکسولی کی و تقلب کا خدا دے تو ماں پیو کی علماء دی حق پرستو و تقلب کا فی ساجدین ابھی نی اوڑی دل راوڑی دل ستا پا موحدینوں کے اجتا موحدینوں کے فاسر افا جہاد لدی موزلہ ادرے گے اللہ تخکارتا اینو یقنان دا اللہ هو السميع العليم ام دا الله دا يريدون كي العليم بويا دا قرآن الكريم حقانيت ببلا طريقة بانه وصا ذكا ايوه چه شيطانا رنم يو جواب بلو كي وما تنظر بي الشياطين وما بغي له وما سألون انهم نو دي دا ذكر كي چه شيطانا چه سخرا راشا داو في جنا هل انبئكم على من تنظر الشياطين آیا خبر کم تاتو على من پاغا چا چه راضي پاغبان شيطانان تنظر اللہ کل افاق نسیم رضی شیطانان پہ ہر یو درو جن گناہگار دا درو کسی میں سی چکے دا شیطانان دوستان دی قرآن والا دا شیطان دوستان شکے دے دکھا دا قرآن نخوی تختی شیطانان دا کسی میں سی چکے کن دا درو گو دکھا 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 شیطان ملگری دی یلقون السماع غردی و دا شیطانان او وقسارنا وقترم کاذبون آزیاد دے نہ درو جنوی درو وے درو کسی میں سے بکئی نبی اسلام وے اخر زمانہ کے بعد درو جن دو کباز بے ایمانان مولیاں را پیدا شی احادیث و بیان نہیں پتی تے دا پارا بے کہ تبا چ دا خود خول سیدی خو نہ بتاور دلی نہ بد نک پلار نک نہ کتاب کی چرتئی وے دا وے تا کتاب ملا او شر چرتا کم دا ہے کہ حدیث اللہ اکبر دا قران نہ خلاف بیان نہیں دا حدیث صحیح حدیث نہ خلاف بیان نہیں داغا یلقون سم شیطانان و تدا وقت او شیطان و تیا تور کری کتاب شتے کن شیطانان لکا سلیمان اسلام پا زمانہ کی اگا چی ادری دیولی تا اوی چی ان سلیمان اسلام کان ساحران اجادو گرو خلقی دا سوی قل خوری ووی تا قل نخرما وی کفا مام یکی نی نور شئی داغ پا سامان کی دا پا کور کی تاسو معلوم شی نو چرا را خلکو اونو موند دیرا فدل مالا مکانی لدو فی نفی وی راش دا دولا ٹوک تو راوی وستو آتا او وی دا نو بس آئین شروع شا شیطان دا کار کئی کنا وی کتاب چرتا ملاو شی چرتا ملاو شیطان نو تور کرے کنا یلقون سما ورکی وطا وقسار غردی وطا وقسار وقتر ان کاذبون وقتر فی جانے کنا آ شیطانان چی بر پرختی ناسی وی او دا ای خبر پرختی را دی او شیطان پٹ ناسی وی پرختو خبر واق لی لیکن سور جن کی برا شی نو کلا کلا خبر خو اگی واق دی ویلی شی پرختی نو ختم شی کلا کلا خبر کتر رو رسی دا شیطانان ایجنٹان دیتے وی رسی شیطانان و شوارا اس نور دا قرآن کریم عظمت بیانی پا بل طریقہ ای بای دا دی شیرو نوی دا شاعر دی انو شاعران و شوارا او شاعران چی دی یت بی عمل غاون روان ای پد ای پدی سر کشان نو کده شاعر وی نو پد با تاتو روان و بو جهر و با شیبا کده شاعر وی نو تا نو لوی سر کشان خونی تاز بر پسید لئی خود پد اوٹول غریبانان روان دی ده پد اوٹول نیکان خلق روان دی نو ده ثابت وی ده شاعر نده و شعران او شاعران چی دی یتبی ملغاون روانوی پدی پسی سرکشان علم تران نم ایت نگوری دا شاعران چی دی فی کل وادی ایمون پاری او کندکی حیران فرشان دی و انم دا شاعران وی آغا چی کئینا وی کئینا وہی ہمیں زارے محمد فی مر جائیں گے لیکن دیتا کہ شکل تے ہو بورے نو شکل دے پیغمبر نہ دے عمل دے پیغمبر نہ دے غم خادی آوائی دا عشقان رسول دے وَأَنَّهُمْ يَقُولُونَ قَتِيل یا شاعر تیر شو رہے فارتھائی لوئی اگر نبی اسلام نات لکھر فارتھائی کے نو پی ایران کی جرد عاشق رسول باسو گنو آنگا چاو ریده لین پاکبانی اثر کرده چپو تبوز کرده دا کم دا سڑه وی دا اندستان کرده ار آگل اندستان کی گردی گردی اگا خار معلوم که
چه که مخار که قتیل نو چه قتیل لطل کور دای وطای چه اغا وطل ده داغا که دا نایس خطل ده حجامت که نو جامت اغای چه رده گیره بلان برابای را برابرای که نا بریت نوید برابرای چرا اغل ده او تینه ناز ده و نایی تینا گیره خرای نو چه وطا قتل ده نو تایی ریشم تراشی تو گیره خرای او تایی آوائی بله ریش میں تراشم ولیکن دل مردان را نمی تراشم آو گیر اخری مدخال کلونا نخری نداخشلوم نمی خراشم آو توی وی بیشکا تک وی دخال کلونا خلیکن تا دا پیغمبر را دل دا نبی اسلام را خراش که شلی دا غد را شلی که آغا تولی دی پدی حالت که دا چستا کم حالت ته پا قیامت دا اگر بس وی دا نا دیو توی وی بس دبی آقا شیرون ویلی دا ما ذهن لوس رازی ناسا پا می دادا کم دا واقع دیر زرا ما ویلی و خود ذهن لامی لگ لگ رازی وشی جزاک اللہ کششمم باز کردی میرا با جان جا ہم راز کردی دا شیرون بیادا ویلی قتیل چی پتا دی اللہ رحم اکتال اللہ عجر در کی واقعی دو خو نوم خواب ما خوی جدا گیر خیر تا دور شیر نره ادن نن باز با بیادا جدا کلا که چشمن باز کردی تا او دماستر که کلاو که مرا با جان جا هم راز کردی از ما آلو خوری بس پیغمبر سرو لگو حقی دو خو ما دروگوی چم میزار محمد پی مر جانگی دادا شان نیاد ناتو نبوی لیکن عمل تیو گو را بیان نو شیران خوای یو ساو کئی بلسا ابو نواس یو شاعر دیں اگر آگل حرون شید محل تر آگل آگل سر دا آگل وینز و حارسا آئی سر سے گپ مب لگو ابو نواز سر آگل ناس دن شاعران خوب پدی کی جماعت چا خیال شی نو حرون شید آگل تا خیال نہیں کرے نو دے بے نواز وہ اپس تلے ان پا گیٹی لکلی دی پا گیٹی شیرون لکلی دی وہ شی چی لقد ضاع شعري سه شعر نیویلیو بادشاہ تا خو بادشاہ دا خیال نکو بادشاہ پا خپل دا که جوش کو لقد ضاع شعري على بابكم لقد ضاع شعري على بابكم ما خپل شعر نستا پا دروازه که برباد کرا لڑا بادشاہ تا جاید جب انواز پر دربانده و جرح کرده استا دا غی حجوه کرده ویسی شرائه ولی وی دا تھی لکھنی آچی رای انچا اگر پوئے ہو نو دا زعانے دا عینے دا لکائی کٹ کا نو حمزہ ایک کنا نو اگر لقد زعا شعری علا بابکم دا تھی جوڑ کم کما اگر لکھل اور پورا شعر دا ہوں لقد زعا شعری علا بابکم کما زعا درن علا حارسا حارسی لاغب دغور حارسا داغی وینو اغیل دا خوشحالین پا انام کی رو لیر لی انام ورکا پای که ملغلری وی دا کرونو نو وی ما اخپل شیرون ستا پا دروازا که خراب کرستا پا دربار که لکتنگا چی تا اخپل حار چی کم دا حارسی پا غارا که دی خراب که برباد دکا چی دی راو سن جوڑ دا چوکا دی پو چی دا پا دی که ممنی سی نو زوا آنے دا عین علاقای کم اکڑا نو دا شعر لقد ضاع شعري على بابكم كما ضاع در على حارسا وی زما شعر ستا په دربار کې چمکو لکه زنګ چې د حارسې په غاړه کې هغه چمکو شعران له خو چل ور دي لکه ولا په دې په لیکم وانهم یقینا دا شاعران چې دي یقولون وای ما غلب علون چې کینا کیبینا وای اس خشاران ټول شاران یو شان نه دي ما اوزل په جمعات کې دا ویلې خو سم می پی ویلې په شاران باندې ادمنګ یو ملګر شاعر و دلته بډیر راته دي مشران بلی دلی ډیر تکړه شاعر و انا هغه په حجره کې نه چاته وي اخونه برابر خو کړې نو سړی لږ خراب شو چې ما دا مخ کوي چې الا الذين امنوا مگر دي خراب آقا کتان آقا شاعران آمنو چی ایمان راوڑا چی موحیدین دی آمال کرنک و ذکر اللہ کثیرا ایادی اللہ دیر روان تطرو او
بدلاخ لی پردانه چی زیاده پیشوی نگوی گور منگه خود ایستو مرا ای دا خواه خراب یاده کنا افلان کری دینگ دی من خوی ملموحیدین وی منگ دیاده اینگ ده دین مراد مصداق ده نبی اسلام پا زمانه که حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ نی رواح حضرت واحا رضی اللہ عنہ بعد شاعره اونی چی آئی با اگه به نبی اسلام در طرف نا جهاد کو پا شیرون رو بانه دکا اگه وقت که ده شیر و شاعره دیر زیاد زورو اللہ پاک پر زمانه که چی کتاب لیکی ده اگه زمانه مطابقی لیکی ده موسیٰ اسلام پا زمانه که ده جادو دیر زورو نو اگه موسیٰ اسلام دست موجودار که جادوی پا تباب رو راد کن اگه جادوگر ده جواب نشکوله ده عیسیٰ اسلام پا زمانه که ده تیب دیر زورو افلاطون دی و ده خلق اگه زمانه که تیر شویدی فیثاغور بغیر ده خلق ده اگه زمانه که تیر شویدی باشه سقراط دیموکرات دی اگه زمانه که تیر شویدی نو اگه وقت عیسیٰ اسلام اللہ دست موجودار که چی سقراط دیموکرات دی اگه نشوی خکاره کوله مڑی ای نشوی جواندی کوله رانده مادردار رانده اگه اینش تموله برس مرض والا اینشو تی کوله نو اللہ دل دست موجودار که چی دا بگه تی کوله نبی اسلام پا زمانه که شعر و شعره زور دیر دیاتا نو اللہ اگل داشانه کلام ورکه چی شعر و شعره که دی جواب نشکی ده پا قرآن که اگل اللہ دست ملگری ورکه بیا چی پا شعرون که ایلی بیا جواب کو پا شعرون که دای جواب کو لکر نبی اسلام در ترزی و حارس لا مسلمان نو اگر نبی اسلام حج و اوکرا حج و ویلکی چی پا شعره که دبل بدی بیان کی اور ایدیر خطرناک شی لکن در تاسو گوری چی مولیان را پاسی نو نیشنلیان پس سووی خودی خوی پا قرآن پا سونت بین خرابی خپل پی عمل نیشت خواهی پا خرابی کافران دیو داری او اگر پا شعرونو که پیر لگی آئی یا وقت که وی یا وقت که وی نیشنلیانو را مولیان پا سردگ نوی مولیانو اوی چی دا اسرا جانده نا دا چی یزید کل وی دقا کو شمار و حدید نوی دا ای جانده سری وی یالی ها دا چی یزیدیان دی نیسلیان خبر شو نیسلیان وی چی گورا ابراها چی پا دقا را تکا نا پا خانه کابا نا غط اتی نو دقا نو محمود نو مو خوا مبتی محمود دای مشرو ای محمود نو مو دای آقا خلقی چی خانه کابا روانه کرده نو ده نبی اسلام حج و باقی کولا نو نبی اسلام با شعران تاوی که او شعرانو شبه جواب کنی حارس ده نبی اسلام دیر تیس شعرو ده ترزیو اگر دیر تیس شعری کرو پا نبی اسلام بانی پا حج پا بدو که نبی اسلام بی دی جواب بسو که یو راگه اگر شعرو کرا نبی اسلام اینا دا ٹک نا دا شن تیز نا دا بل راگه اگر امو اکرا خنو هر حسان چرا چی شروعش نبی اسلام با تیور گا نو اولی و تصادر پا دقا بان کیا پا منبر بان شا با سوایا آقا شروعش آقا وی حجوت محمدن فاجب توانو و عند الله فی اذا کل جزاو حجوت محمدن برن تقیا رسول الله شیمتو فاو فا این نبی و والیتی و عرضی لعرض محمد منکم وقاو سکل دو بنیتی لم تروها تثیر النقعیاتها کداو حجوت محمد انفا جبتو عنو تا دو محمد اسلام حجو اکرزاق جواب کن و عند اللہ فی ذاک الجزاو او اللہ مالا دیا جزارا کئی حجوت محمد انبر انتقیا تا دو محمد صلی اللہ علیہ وسلم حجو اکرزاق کیا خویو پنیک فرزگار انسان دے رسول اللہ دا اللہ رسول شیمت وفاو او دا اگر خسل دا خوی خو وفا دا وفا وفا اللہ سر مخلوق سر ما او تش وفا وفا دے فا این نابی و والدتی و عردی زما مور زما پلار زما پلار زما مور او زما عزت لعرد محمد من کن وقاو دا محمد اسلام دا عزت نا دا قربان شی دا بچا بزا کما تو کل دو بنایتی ایلم تروا دادی پا خپلو بچو بانی بور شم دو بچی دو ما بچی دی ملشی ایلم تروا کتاسو اون دیده تاثیر نقعات کداو کدا کدا غر دو دوار طرفو نام زما دا اسونو یندو در بانی ملکم پتاسو بیا فتح مکو شوا چونکه دیکی او کسم قسم گونه که نبی اسلام تعالی کدا اسونو واخلا دا دو پلتو دی اده کدا دا غرن پیداشن راه پدی مکه بانده چی اقا قسم دی پورش نو داشن شهران چی اقای
د قران او د سنت کار دغه کوي. لکه رحمان عبدالرحمن بابا، دا عبدالرحمن بابا شاعری تقریبا 95-96% دینی ده. کم که پکې تاسو بعض وخت کې سره دغه ښکاري، نو دا هم غلطه نه، هغه هم غلط طرفته که څوک بوځي غلط ته تللی شي، شاعري هر پل هره خبره هر پل تللی شي، لیکن د هغه شاعري ټیک ده. بلې غاړه د خوشحال خان بابا شاعري کار سمې ته راول سمې ته در په بل پله ځي، پوه شئ. نو ښه شاعران چې کوم دي هغه یې داسې کار کوي چې هغه د دین خدمت کوي په هغې باندې. لکه ابن قیم رحمت الله علیه په هغه زمانه کې زنګ علاقه کې نور خلک داسې ډېر وو، لکه علي خیدر جوشي، هغه هم ډېرې ښه خبرې کړې دي. یوسفزی و، علي خیدر جوشي وغیرہ، نور هم ډېر. دا عبدالله صاحب یو شاعر تیر شوی دی نوخارو غالبا، دا هغه هم ډېره ښه شاعري دي، لکه دین طرف ته ډېر راځي. او بعضې پکې دا ډېر بکواس کوي، ګنده خبرې کوي، نو هغه خو شاعري نه او غلط شی دی. هغه خو ما غوی ده چې قرآن ته وایي چې الم تر انهم فی کل وادی، په هره کنده کې حیران پریشان چې څه وامه، او چې څه وایي نو هغه کوي نه. الا الذین آمنوا، مگر نه دي حیران پریشان، نه دي په کندو کې ګرځېدونکي حیران پریشان، هغه کس هغه شاعران چې ایمان او چې عقیده توحید ده قرآن ته ناست وو، عمل کړی نه، او یادې الله ډېر ډېر، او بدله اخلي په دانې چې زیات ای بجوي په دین. چا د دین چا حج وکړه، د توحید چا خلاف وکړه، نو هغې جواب کوي بیا وسعلم الذین ظلموا، ادر چې پوه به شي کسان چې ظالمان دي، ای منقلبی ینقلبون، چې کوم یو زیاده اوختو ته دی اوختونکي دي، پته به ولګي چې څه ویلي دي، د هغې به ورته انجام معلوم شي. کذبت قوم لوط المرسلین، تکذیب کړو قوم د لوط علیه السلام د پیغمبرانو، کله چې ویدی ته او د لوط علیه السلام ای ول یریګ د الله نه زما استغفار رسول ما دار، نو یریګ د الله نه زما خبره منی، انو غاڼه ستا نه په دې بیان ما سه واز نه د مزدوری زما، مگر پر عبد مخلوقات او اتا ترات د کوئی الکان تا په شاو د مخلوقات نه پرې دې تاسو هغه چې پیدا کړی الله ته رب پیدا کړی تاسو پر رب تاسو بیبیان تاسو نه، بلکې تاسو قوم زیاتې کوونکی د حد نه اوړېدونکي. وې دی کچر من نشو ته لوتا خامخا شی وته د ایستو شو نه، وې لوتا تام یقینا زما د عمل ستاسو د فار د بد ګڼون کو نه، وره به زما خلاص کې موال زما دانش د یې کوي نو خلاص کې موږ د لاواله د ټول، مگر بوډای وا فی الغافر په پات کې نو کې په عذاب کې بیا لاک منګا غنور، او ورو موږ په دای باندې باران د قانونو بدو باران د یارو شو. یقین په دې بیان کې خامخا نه خره د الله د هدایت او نه دي زیاد د موجوده او نه ایمان راون کې، او یقین رب دا خامخا غالب صاحب دشمنان و رحیم رحم کوم کې پتا صاحب ملګرو باندې. تکذیب کړو جنگای والا د پیغمبرانو، کل چې وی دی ته شعیب السلام ای ول نیرګ د الله نه، یقین صاد فر رسول من دار، نو ایرګ د الله نه زما خبره منی، انو غاړ مستان پرې بیان باندې سم مزدوری نه مزدوری زما، مگر پر د مخلوقاتو ده پورا کوي پیمانه مکه گئی تا د کم ورکونکو نه تول کوي په پړنډای نه غبانې او کمې او مکه مې خلقو لا سامان دی، او مگر دی پزما کې په سات کوونکې، او ایرګ د الله غزاد نه چې پیدا کړی تاسو او قومونه ړوم باندې. وی دی نه ته مگر د جادو کړی شو نه لیوانې، یا نه ته مگر د خیټه اور نه، نه ته مگر باندې څنګه په شانتي یقینا مونږ ګومان کو پتا باندې خامخا درودو نه دراو غردو په مونږ باندې یو ټوټه د آزاد اسمان نه کچرې ته رښتینو نه نوې. وی شعیب اسلام رب د ما خو پورې پاج تاسو کوي درودن کو به دي خلکو، شعیب اسلام لا نو نول دی لا عذاب دروازې د صاحبان، یقینا د عذاب او دا داو عذاب دروازې لوی. یقینا په دې بیان کې خامخا دلیل دی د الله دی والی او نه دي زیاد د دې موجوده او نه ایمان راون کې، یقینا رب دا خامخا غالب د صاحب دشمنان او رحیم رحم کوونکی صاحب ملګرو. و انه یقینا دا قران کریم چې راتله دی د رب د جانور رب د مخلوقاتنا، راوړې دی قران له جبرئیل امین پړستا باندې دی فارچ شیت دی اور کون کو نه راوړې دی په جبارا به خار باندې. یقینا بیان دی قران کریم خامخا په صحیح وړو مانو کې نه بشی دی موجوده ولا نه خا دا قانیت د قران دا خبره چې پیجن یا قانیت دی علماء حق پر د بنی اسرائیل نه کو چر منګ را لګل دی په بادا جبیان وبان لوسته وی کتاب لرا پاج پاج پارابای کې پدی مو پارابیان وبان نو دی پدی با ایمان راون کې
خبرم دار انگی دا چی دی منی نا گردو چلک نا چلو منگا دا تکذیب دا قرآن کریم پدرون دا مجرمانو کی ایمان راوی پدی بان تردی پور چی وی نادار درناک نورا بشنی تعذاب ناسا پا دی با نفیگی نوائی با دی حل نحن منظر آیا منگی و مولا تور کرشی آیا پا عذاب دا انگ بان دی تلوار کئی ای خبر را کیا خبرم تا امت تانم کچرم فائدہ ورکو دیتا چند کلن نورم بیاراج دیتا آغا عذاب دیتر لوز کولشی فائدہ بوردن کی دیتا آغا چی دی فائیوان فائدہ آغا سنکی امانگ ندی علاق کری دیو کلی والاو نمک را قیلو یر ورکون که دا سورت دا پان دا قرآن دا پان دا یا منظرون را لگلو من پیغمبران یعنی لی ذکر دا پار دا پان دا ورکول مخلوقار لو ما نحن و ما کننا ظالمنی منگ ظالمن و ما تنظر بشاتوین نیرا را لگلی شی پا دی قرآن بان شد یعنی نیراو دی قرآن لشیطانانو او نه دی مناسب شیطانان لا چی راو دی قرآن او نه طاقت لدی شیطانان دا بیانو لدی قرآن یکنن دا شیطانان دا وردو لدی قرآن نخام خواب بیرتک ریشی ویدی نمرا مات کو سردار لان مددگار بل کرا مدد کنشی وقت سداور کرشونا و یرو تبر خپل نیز دی او که تک وزر استا آغا چارج تابیش استا دا مومنانا پس کسی خلاف کستا دی خپلوانو نو آئی زبی زار مد آئین تاسوی کوئی اوزانوس پر پا غالب بانی چی لوت علیہ السلام قوم تباہ کردی آدیان سمودیان تباہ کردی ارحیم رحم کون کردی چی لوت علیہ السلام صالح علیہ السلام ابراہیم السلام بچ کردی تا و بچ کی اغا ذات چی بینی تا کلش تپاس ایک دفار دا بیان اوینی اوڑی دل راوڑی دل ستا پا مواحدینو که یقینن دا اللہ دے اوڑی دن کے فوادات حل و نب بیوکم علا من تنظل الشاتین آیا خبر کم تاسو پاغوانی علا من پاغا چابان چی راضی پاغبان شیطانان راضی پا ہر یو در رو جن اسیم گنانگار بان یو القون سما ورگردی و تا شیطانان وکسارنا زیاد دینا در رو جن دی اکثر هم زمیر دی جناب تم را شیطانان تا او دقا ملگور تیم را دی طول در روزن دی و شعرا او شعران چیری یتا بی ملغاون روانوی پدی پر سرکشان ایتا نگوری انم دا شعران چیری پاری او کنده که ران فرشان دی و انم یقین دا شعران وی آغا چکیینا مگر ندی ندی حیران و پریشان آغا شاعران چی آمنو چی ایمان را چی عقیده توحید آمالی کرنے ایک پمافتا طریقہ دا سونا تا ندک کندی دا اٹھی خلق دیکھنا او یاد ایدی اللہ دیر دیر اب بدلہ اخلی پادان چی زیادتے پیشوی دا دین امداد کئی دا دین دا بیدین خلق رد کئی وَسَعَلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا عَدَرَ چِ پَوَشِ عَقَتَانَ چِ ظَالِمَانُ وَيَمُنْ قَلَبِيًا قِلَ قَلِبُونَ چِ کم یو زائدہ اختو توڑی دون کی دی